محمد رسول اللہ ورت کلمہ بیان کلا ورتوے اے راہب وایا چی محمد رسول اللہ مات کلمہ دا اللہ توحید بیان کو دور جر سردارم لگیا دے اراہبم لگیا دے او سمرا اہل قریش لگیا دی طول پجم باندی اوے چلا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ دوارو جانو سردار مخ مبارک چی دا بی طالب مخ تو گردے دا بی طالب خل بنوا ورتوے کاکا جانتا والی کلمہ انویلا و بچان زما سمرا دو مقصد دے بچے چا مقصد پورشی بیا بدر تا بیانو کما زما خلنن ستاپ کلمہ باندی نجوڑی گی راہب فور کلمہ بیان کا بے اوشرا گزار شو آواز اوکو چھ اے دا مدینی خلقو اے دا شام خلقو اے دا مدیان خلقو اے دا یثرب سیدن کو اے تمام ملمنو او اے سودا گرو دا محمد رسول اللہ درنا ازار نشی وابی طالبان پل وارد کورتا اور سوان که یهودیان خبر شی نستان وسی تا بزرر و تکلیف اور سی والا دا یهودیانو دا کورنا دا پیغمبر تارو شلی دا او پا بنو اسماعیلو که پیغمبر شان ظاهر شلو دا دی قصد و جنبستان وسی وفات کی دوارو جانو سردار دا غزه نراغه بہر را روان دی کاکا جی توی چی وطن تلار شو کلی تلار شو نو ابا جان قبر لبا می ورزو یسرب کی با دپلار قبر لورزما کاکا جان ما تا دپلار قبر چیو خینو بیا می دنی که قبر لپوزا دوارو جانو سردار ما شم را روان لیں ابی طالبم را روان لیں دی طرف تا دا یهودو نا یو ڈال راغلا غش ور سر دی او پا محمد رسول اللہ باندی دا غش باران جوڑ کو اگر آہی ور تو وید خدای بدبختانو دا محمد رسول اللہ دا اللہ نبی دی دیر اعلا دی اولاو اجلا دی دوست دا اللہ دی پا خدای می دی قسم وی فلنیت مخراب وی دا محمد رسول اللہ محافظ و نکابان اللہ دی دوی نخ پلی عظم و دا قسم ارادی موافق لگیا دی او پا دوارو جانو سردار باندے عمل لگو لیدا خود دوارو جانو سردار ور تاواز کئی چی ما گناہ ندکڑی خطا ندکڑی ناروا میں ندکڑی اے دا خدے بندی گانو آخر ما پس خبر باندے زیروے او ما پس خبر باندے جڑوے رب رحیم جبریل امین تا حکم کو جبریل الارشا زمان محبوب دنہو کالو دو میاشت دول سرزو پا عمر دے وڑو کے بچے دے نن یہود غش را غصی دے زمان پا حبیب باندے دغش باران دے و جبریل امین الارشا زمان حبیب لپرشتے زان سرکا او زمان محمد عربی محمد رسول اللہ دا یہود دا ضرر نپا مانکا دا دوارو جانو سردارنا فرشتو گیر واشولا منس کے گیر کو او دا یہود نپا مان او محافظ و ناصر اللہ شو دا جبریل امین پا واسطہ باندے اللہ دا محمد رسول اللہ نکا بان شو دا دوارو جانو سردار چکور تراغی سلور چند گٹ شوا ابی طالب خوشحال دے حمزہ خوشحال دے جعفر خوشحال دے تمام ترنم خوشحال دی چد محمد رسول اللہ آثار و برکاتی من اللہ مالدار کرو دل تبی بی خدیجت القبران مال ور تپروتے خبر آگے چپ مکہ کی یو نوجوان دے نمی محمد دے دپلار نمی عبداللہ دنکہ نمی عبد المطلب دے دیر صادق و امین دے دیر دیانت دار و دندار و فریضگار دے آگا چھ دے چا مال دے تجارت یو سینو اللہ واللہ دیر زیادتا گٹور کئی بی بی خدیجت القبران او فرمائن چی وزمان غلام میں سر لانشان او دغ پیغمبر دغ محمد عربی ابن عبداللہ ابن مطلب راولان چیز ما دا سودا گیرے سامانم شام تا یوسی
د دوارو جانو سردار پس خبر لان ورته وا محمد رسول الله راشا بی بی خدیجه الکبرى بنت خویلد د تجارت مال تیار کړی دی وی رسول الله دی راشی چې ازما سامان او زما د سوداګر مال شام ته یوزی دوارو جانو سردار داغی خبر منظور کلا ہو را گئی خدیجہ الکبرى دروازی لرا گئی ورے اٹھکو خدیجہ آواز کئی من فی الباب سو کی چی دروازہ وحی و دروازہ کی والا آرے دوارو جانو سردار وطوئی چی انا محمد ابن عبداللہ ز محمد ابن عبداللہ ام تاسو سوال جواب کرے اوز پا اغی وعدہ باندے را علماء خدیجہ الکبرى شکریہ ادا کرا فوری والے روتا ورطے ایو نوجوانا ستاڈیر لوی صفت او وصفو د دیانت دارے او دمانت دارے ما اور دلی دے نو بچے خدے دا پارکا و ظلمی خدے دا پارکا و نوجوان اللہ دا پارکا زما مال دا تجارت سوک نشتا دے سر لارشا زما دا مالم تو واقدار او دا حالم تو واقدار و بچ زما مال په مزاربت واخلا سمر گٹ دے اکرستا شلا و بچیا خو زما د مال بطن کهبان او تب پرورش شکون کے تب ساتن کے دوارو جانو سردار اس روانی گی نمش پدا مال تیار دے خدیجت الکبرى خپل غلام بیدار کر وے پاس محمد رسول اللہ بیدار کے چ قافل روان شی محمد رسول اللہ نمش پدا پس سجدہ باندے پروتے دا اللہ حمد و سناوی سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی یا اللہ تلوی یا اللہ تلوی یا اللہ ستا شان لوی دے ستا مقام لوی دے اللہ کبیر من کل کبیر دوارو جانو سردار پس سجدہ پروتے میں سرور پس آگئے یا محمد رسول اللہ ارفع راسک سر پورت کان دا تجارت مال و قافلہ تیار دا مظلوم پس سر باندے پروتے چروان شو سمال چروانی کی خدیجہ آس گئی وزما غلاما وزما بچیا محمد رسول اللہ کسدر نگستل نو خبردار چے محمد رسول اللہ در نخف نشی دوارو جانو سردار روان دے روان دے او میں سرور پسے روان دے یو تا اپنا آواز رازی چی پا ان محمد رسول اللہ قافل ورزی نو آواز رازی چی مرحبا صد مرحبا یا رسول اللہ محمد مصطفی مرحبا صد مرحبا مرحبا صد مرحبا دوارو جانو سردار روان دے آئے بھائی اوپر نیچے آگے پیچھے آواز رازی چھے یا رسول اللہ صلاة و السلام علی میں سر لگیا دے آواز ناوری برن پہ دور از نواز رازی یا رسول اللہ سلام علی خیڈڈن آواز رازی یا رسول اللہ سلام علیک گسڈڈن آواز رازی یا رسول اللہ سلام علیک غائب ناواز رازی چی یا رسول اللہ ستاب اللہ نیکہ بانو ناصر و مددگار میں سر لگیا دے چی محمد رسول اللہ کل چوری دوی دا محمد رسول اللہ دا پاس خوشبودار باران وی کل چنور وی پا محمد رسول اللہ باندے یا خوری زروانے دا دوارو جانو سردار شکل پو دیرانو گنگے باندے ورزی دا محمد رسول اللہ سور ختمی گی جبریل امیر حاتب نواز کئی چستا سور پا گنگو باندے حرام دے محمد رسول اللہ تا اللہ فرمائے چے اے حبیبہ تم پاکے ستا خوراکم پاک دے ستا امت بم پاکی ستا جنت بم پاکی ستا عزت بم پاکی ستا عظمت بم پاکی و محمد رسول اللہ روان دے روان دے و میں سران غلام دے خدیجت الکبرى ور پسے روان لے
د دوړو جانو سردار چې قدم دی پزمکان نو هغه شګه او هغه خاور او گرد او غبار د الله سنا وي پکملار چې محمد رسول الله زی ګلو نظر غنیږي سندونه لګیا دی حمد او سنا وي ګټ درود او سلام وي انتر دی چې د محمد رسول الله مال او سامان د تجارت د خدیجة الکبرى جرس مقام ته ورسو دوړو جانو سردار جرس مقام ته د محمد رسول الله قافل اور سیدا التاواز کئ چې د مکی عربی د محمد رسول الله مال د سوداګر او د تجارت سامان دا اور سیدا د چا سوداګر ته پوس نه کئ خو چې د محمد رسول الله نام سو کخلی د خدیجۃ الکبرى د تجارت سامان یو په پنځه چنده الله ګران او بیش قیمت بدل کو رسول الله تاغه خلق आवाज کئ په خدای قسم لې تج کل دا بی طالب سر راغ لے مونگستا مال واغستا ستا تجارت سامان مونگ واغست اگه که اللہ مونگ لمنافع گٹ راکڑا و بچیان و مکی ظلمیان کستا رضاوی مونگ بستا ندیر گٹا اکو خو لیکن خپل گٹا ممتال درکو دوارو جانو سردار و تو فرمال چی مال دا انصاب گٹ راکے زب انصافی نکو ما زکدا زندگی فانی دا دنیا فانی دا زندگی پانی دا دا دے دنیا بلڈنگ بلڈنگ نہ دے محل محل نہ دے جندون جندون نہ دے کہ جندون او محل او زندگی دنو اگا دا اقبا زندگی دا اللہ دے مونگتا دا اقبا زندگی مزیدار کی دا دوارو جانو سردار واپس را روانی گی سمال چی خدیجۃ الکبرى ترو رسے دا نو میں سر ور تاواز کئی چی اے زمان سردار او زمان تاجدار او زمان آقا و مولا پا خدے قسم دا محمد ابن عبداللہ نمیں دیر کرا کرامت و ولایت او ډیر لوی صداقت از دکو و بی بی دادا سے بہترین انسان دی چی پلا روان وی خوش بوئی تی نزی چی پا قن ورشی درود و سلام وی چی نور لگی گی پا دبان دی سوری وی چی باران وری گی پا محمد رسول اللہ باندی دا اطر خوش بودار باران وری گی و بی بی دیر دیانت دارے دیر امانت دارے روج پخل باندے او چی کم زیک دمکو ام اغ دمی زیک اللہ تا پسجد باندی پروتوی دش پی بی بی خدیجۃ الکبرى او دد لگیا دا خوب کے ورتا اللہ یو نشان خی چی اے بی بی خدیجۃ الکبرى زبتا سر یولوی احسان و کما خدیجۃ الکبرى خوب کے او خندل خوب کی خبر اکڑے تب سمو خندے اکڑلا میں سرت ویچ بچا جان شان د یہود د عالم نہ تپو سکا د یہود ملیان نہ تپو سکا بیگا میں یو مزیدار خوب لی دل چ تعبیر را تا بیان کی دوارو جانو سردار ملگرین راہم میسران د دوارو جانو سردار متعلق بی بی خدیجه تا بیان کئی او بی بی خدیجه ورتوی چی بچه لاشا د یهودی نتا پوسو کان نصرانی نتا پوسو کان علماء دا یهودو نتا پوسو کان چی خدیجه تل کبرا دا نیمش پدا خدیجه میش پدا خدیجه تل کبرا اسمان پا منز که اللہ یو نور لیدو یو نور را تظاہر کن او آیان او بیان اگا نور ند سر لسم اس پو میرا روان ندا چار چا پیرور ند نور شمیلی دیر مزیدار شان لے او جلوس قدسی دے پکے درود او سلام ندی اگا دا پین لسمے سور لسم اس پو میں شراروان ادا ند بادشان کور لزی ند شاہان کور لزی او نیغ زما جو لے ترالا اگا اس پو میں سوک دان اگا دا نور شمی سوک دی اگا جلوس قدسی سوک دے لارشان او دا یہود و عالم تو آیا چی خدیجۃ الکبرى دگا سی خوب لی دلی چی دا آسمان نمیس پو میں جو لے ترالا میں سر پا منڈا منڈا لال او پا یہودی سلام ہوئی سلام نبادے ور تا خوب بیان کا اگا یہودی ور تا وی بی خدیجۃ الکبرى تو آیا چی دگا سور لسم اس پو میں داد محمد رسول اللہ شان دے دگا سور لسم اس پو میں ندا دا محمد رسول اللہ دگا شمی دا نور چی بلیگی داد دوارو جانو سردار دا انوار دی داد دوارو جانو سردار داد اگا اثار و برکات
دا دا غشان و مقام و زمان و بی بی ورطو وی چه دا جلوس دا دا اللہ امداد دے چه محمد رسول اللہ نبا طول مرد فرشتو ارد گر چار چا پیر فرشتو جلوس روانی او دا ارغم در نبا رسول اللہ پامان ساتی دا دوارو جانو سردار بی بی تو وی چه دے بستا پا نکا کے اللہ راولی سوخت بی بی خدیجه الکبرا خبر شولا د کلی جنکو سره سلام مشوره کوي چې محمد رسول الله سره وادو کما او کنا د دواړو جانو سردار عمر سلیر ښکاله دی د خدیجه الکبرا د بی بی خدیجه عمر سلوی ښکاله دی اواز وکم چې اے محمد رسول الله سبال راشا پزړه می ارمان دی دا هغه ارمان بیان تا تکو ما مې سره لاړ شي یا رسول الله که خدیجه الکبرا سره تو وادو کې نو مالدار ادا سردار ادا یا رسول الله ستاسو لازم په الله عرض کی او تاسو لبم ډیر مال او حال په لاس راش اے محمد رسول اللہ تبم دار ابو سردار شے یو لوی سوداگر او یو لوی امانت دار او دیانت دار خوچ دار ابو مالدار جوڑ شے او تاجدار جوڑ شے نستا خبر اب خلق منی فوری سری ٹیٹ کچے پروردگارا ز خدیجه الکبرا سر وادو کم او کنا دا خدیجه الکبرا متعلق جواب رازی اے حبیب دا خدیجی سر وادو کا دا مخ کے درو خاوندانو نہ کنڈ پاتے دا و حبیبت می حبیبی ستا سر سجدہ میں بوتا حرام کرے دا خدیجه الکبرا کد مشرکانو پکور کے پیدا دا کد عیسیانو کور کے پیدا دا کد نصرائیانو پکور کے پیدا دا کد کافرانو کور کے پیدا دا خود خدیجی لقبو پا خدای می دی قسم وی اللہ ور تو فرمل چا طاہر دا طاہر مانا دا دا چی بی بی خدیجی چر تا بود تا سجدہ نلگو لے شراب چر تا ندس کلے زنای ندی کلے پردی حرام تا ندی کتلے نو کدا کافر مدادی ردیانت دارو امانت دارو محمد رسول اللہ دی سر وادو کا فوری خدیجه الکبرا سوال و جواب اولی کو رسول اللہ علیہ السلام قبول کو بی بی خدیجه الکبرا خوشحال دا خزیرا جمکڑی چنند خدیجه الکبرا عمر سمر خوشحال او سمر خوش نصیبا چ خدیجه الکبرا دا پٹول مکہ کے بدا سے بلا پیدا نشی دا خدیجه الکبرا نکا ورق ابن نوفل تڑی اے ابی طالب را شاد خپل روار نکاو تڑا دوارو جانو سردار نکاح دا پارا بی طالب راغے پنز سوال روپے در ہمیں مقرر کل دا خدیجه الکبرا سر نکاح کی گی ابی طالب آواز کئی چی زمون دارا بو دری قسم نکاح نوایا او اس نوی غند نکاح زمان پا ذہن کرا مشورہ میں ملگرو نواغستا چی اغ نکاح ترم کدارا بو نکاح ترمان ابی طالب سے بلا دیو یو قسم نکاح دارا بو داوا شد لسو جنکو سر باد یو سڑی سے ناو کرلا شد اغی لسو جنکو کی با کم سڑی داغی خوخ شو نو اغا بداغی خاون بلل شو بل بداوا شی یو مالدار سڑی سر باد زناو شلا امالدار سڑی بد خلقو خاون گرزے دا بل بداوا شی بیش میر خلقو با یو ای خز سر زناو کچا خز بو ادام خاون دیو مب خاون جوڑ دارو جانو سردار لخبر راغی شی یا رسول اللہ سنگ نکاو تڑو رسول مقبول ورته فرمایل چې دا سي نکاو ته چې ماته الله څنګه بیان وکړو رسول مقبول ته برن آواز کیږي چې ابي طالب ته وایا چې دادا خدیجه الکبرا رويره د ورق ابن نوفل دا ابي طالب وراره محمد رسول الله ته بعد شرعي محمد سره قبول ادا وکنا او مغه نکاح ابي طالب لګیاله حمد و ثنا وی د محمد رسول الله نکاح تړي ورق ابن نوفل لګیا د حمد و ثنا وی اواز وکړو چې دا زما وروره د خلد لور ده خدیجه نومې ده د محمد ابن عبدالله ته په نکاح عقد شرعي محمدي سره په نکاح کړه ابي طالب صاحب محمد رسول الله لقبول کړه او د دواړو جانو سردار نن واده او سبال عالم او شولا
پا خدای قسم دی بی بی خدیجت القبران نن لان دی پزم کا نکاح تڑ لکی گی فا لوح محفوظ کی جبرال امین تڑی فا عرش عظیم کی الہ العالمین دا نکاح دا تڑلو دا پارا ارادو فرمائلا دا دوارو جانو سردار وادو اشلو اے محمد رسول اللہ تم مالدار کرے علم یجد کا یتیمن فا آوا اے حبیبان تو یتیم خدیجۃ الکبریٰ میں درکان ابی طالب ام ایمن میں درکان ووجدک ضالا فہدا تم امی بیامون تے پیغمبر میں در تا درکان اے حبیبا ووجدک عائلا فاغنا اے حبیبۃ غریب نتا تم خدیجۃ الکبریٰ دا تمام مال سر در عطا کڑا نند دوڑو جانو سردار دا تجارت سامان خدیجہ بی بی ورتوئی مال امستا دے جہان میں مستا دے اہل و عیال میں مستا دے اے محمد الرسول اللہ خوش زمانی کا کتا قبول راس اوزد قبول کرما دوارو جانو سردار نن چار چا پیران خلقو تو چے د خلقو خیال او ذہن بدلی گی نو کم طرف تروانی لا تو منا تو عزا یعوق پسیزی ہو بلو نصر پسیزی مگر دوارو جانو سردار اعلان کئی چی رب لا یزال دی یتیم پیدا کرما مال شان و مکان راکو زی حقیر پیدا کرما می پیدا کرما مال اللہ نبوت و کرامت راکو ز اللہ غریب پیدا کرما زیو اللہ دیانتدار و دیندار امانتدار و بید عرب یولوی سردار و بادشاہ مقرر کما اے خلقو سچ کئی نو یو اللہ کئی خیر او شر اللہ تا شی ارادوی او دا اللہ خو خوی نو اگا اللہ لگیا شی خیر او سر رسی انسان تا یو اللہ عزت ور کئی یو اللہ ذلت ور کئی یو اللہ خیر رسی یو اللہ شر رسی اے دا خدای بندگانو یو اللہ تابدار شی دوارو جانو سردار تر مبارک تے جرگی راغ لے چھ دے زمون دے بیتانو بیزتی کئی یو اللہ تا خلق را بلی وا بی تالی بڑی ری جنکے واخلا غلامان واخلا خدا رو آرد مونگل راکا دوارو جانو سردار ورتے ہوئی چھ اے تا کان کدما پسر مانی تا تا جیدہ در کئی نو دا خدیجی جیدہ دیر دے اب در کم گوری خبردار چھ دے چا جیدہ منظور نکے کسوک در تا تجارت مال در کئی خدیجی مال او حال دیر دی اگر ټول بدر نظار کما خو کاکا جان ما دا اللہ دا دین او تبلیغ نجبر منائن کے دوار جانو سردار دا پارا مالو نرال مال والا سروس پین والا خدا اللہ توحید مبیانوا دا اللہ لو یو برائی مبیانوا فبلو رضوالا چو خان ناوصل و محمد ابن عبداللہ دا والا خو خدا دا پارا کا زمون دا خدایانو بیزتی مکوا چاول جنکے والا کان راوصل خود دوار جانو سردار او مغد دین مشن او دا دین دا توحید دا گیا دا پرچار شورو ابی طالب تا جرگر آلان چه زمون جنگ تا تیار شا یاد داروار را کچه مونگه مڑکو دد بدل که بدر تا مونگ دیر ما شمان درکو ابی طالب ورتوی چه داوار بزخ پل روار سر سلاو کما زبی رزا کما کچر رزا نشو نستاسو خو خدا چه سور سر کوئو که ددوارو جانو سردار راغی ورتوی بچیان دغد کفار مکر آغل ما سرم جنگ کئی قتل و قتال کئی جنگ و جدال کئی بچیت دالان او دالان دا بڑا خبر پریدا او د دوی تابیدار جوشا محمد رسول اللہ ور تو جڑل چه اے زما کاکا جانا کدا نوستو میرا لسوک را کی زمکا اسمان را کی والا جہان را کی اگا ٹول باندی بخپی کی دم خو اللہ کد تبلیغ او د دین پر چار پرے دما ننش رسول مقبول او نمانو دل و بچه زما دم خین لار شا ستا پسر ما تا تکلیف کا فیران را کی ستا پسر باندی ما کا فیران دکو کور شڑینو بچه تا زما دا کور لار شا دوارو جانو سردار سادر راواز او پا مخ مبارکی او کی راغ لیں کاکا جی تا ور تر غالوت ور تا وی کاکا جانا ند پلار می نمی او نصیب شو نمی دا مور می نصیب شو ند نکا کاکا جانا چه زما پسر تا تا کافران و کفار مکہ تکلیف رسی نو کاکا جانا خیر دی زبدر نلار شما دوارو جانو سردار روان لے گاپ
چوالی نشاتو گوری دا کاکا کورتو گوری او پچوگو چوگو بان جاڑی عبداللہ سے انہی لی دو عبد المطلب نشت چوار لیتا سلی ورکی یا اللہ کنک زمان دا مر پلور لارا کم نک چی بزغی کیونی او مال بیتا سلی راکولا محمد رسول اللہ جاری چی یا اللہ سوک نشتا دے چاہ در تلار شما چال ور شما چاہتا پھر یاد و کما یا اللہ ز چاہتا جڑاو پھر یاد آئیو سوران بیان کما شاہتا چوکتل ابی طالب جاری ابی طالب چی سر پور تک محمد رسول اللہ جاری ابی طالب پا منڈا منڈا وردے وردوی بچے جار ما آئی سوران مکوا خبگان مکوا دا ٹول مکک زما سر اتیاز دا قلم کی پروانشتا خو بچتا چرت پری خودو تا بپرین دما و بچتا پس مزلوزی کور میں دروان شی بچی میں دی قربان شی جہان میں دی تبا و حلاک شی خو بچے کور ترازا تا بچار تا پرین دما رسول اللہ علیہ السلام راوست کور کی دیر شو بلورت چکا بیت لاغلان شو چابی طالب سر بسو کلے علس نکی خریدو فروخ من کئی دوا دو دو سنت بورتو نوی یا با دی مولا دا خپل روارو را کئیو یا دا کلی نو باسن او دا خپل کور بانی والا اوروا چوی چاوی پا کور والا اوروا چوی چاوی علالی کئی چاوی سرتن قلم کئی چاسوی چاسوی یولوی خاغذی پخانا کابا باندی زورن که چه تاسو دی پلات و منات عزو یعوز باندی قسموی چه چاپا دا محمد رسول اللہ بی طالب سرا خریدو پیرو نبدلو بور کئی نبدی چینی تپریدی نبی بازار تپریدی نبی خار تپریدی نبدی دکان تپریدی نبد سوک سودا علی او نبد پی سوک سودا خرسی ددوارو جہانو سردار ابی طالب سرا طول مکی قطعو کلان او اسور سر خبرم نکی او سلام او کلام نکی دوارو جہانو سردار ابی طالب تراغی ور ترغار وطا چی زمان بجانا و زمان خوک کاکا جانا طبقہ میں پوری کور کی ناس دے ما پرید زبدر نلاشما شرط غرونو تبان لاشمونو پانے بخورما زنگل کے بواق خورما خوپلارا ددوی خبر اومنا کاکا جانا ددوی خبر اومنا و زمان خیر دے کہ اگیو نحرم زمان فروانیشترے کور تراغے دکور نسادہ و آغستو و بچے چاہتا روانے گے خدیجت القبرہ و تیوہ محمدان نمستاد منے لاس بسر بان کی خودشو نمستاد محبت رانجوا چون خدیجت القبرہ و تجاری چے اے محمد ابن عبداللہ تچرت روانے ورتوے اے بی بی تمالدار اے تو اگدار و سردار اے تم پاتشا زما کا جان دیم پاتشی او زب چرت دیو غر خوال لاشم علت بگیو خورما اسے نظما کاکا او زمان بی بی خدیجت القبرہ تا ضرر ارسی گی ددوارو جانو سردار چی روانی گی ابی طالب ورطوی بچی راشا زمان مالو حال تاجا و تخت و وقت و بخت تان قربان شی بچی زم در سر زمان کتا دا اونو پان خوری بچی زبم دا اونو پان خورما او پاغی بگزان کوما بچی کتا گٹ خوری زبم دا سر گٹ خورما خدیجت القبرہ مر سر لارا پسردار ایخ پی کے خودے مالدار ایخ پی کے خودے دا محمد رسول اللہ سر ابی طالب او خدیجت القبرہ لارا کم مسلمانانو چی ایمان راولیو دو دوارو جانو سردار نلار خالی شوے دمکی بازار خالی شو دمکی کسی خالی شو نے مسلمانان خپا دی چی کم تجلیات پا دی خار ور دلنن اغا تجلیات او اغا انوار او آثار نشتا یا اللہ چرت دے غا نور الانوار یا اللہ چرت لار قمر الاقمار اغا بادشاہ شہنشاہ بے تاج بادشاہ یا اللہ دو مکین چرت لار خوچ کعبی تراغ للوی قتل دو دوارو جانو سردان متعلق آغاز ورندو چک مسلمانان دو محمد رسول اللہ خبر منی دا غیب چیرونی سے استرگتن اوباس ہے یو کور نواز رازی چی یا اللہ زمان دو ماشون بچین استرگی ہوتے
یا اللہ دکم گناہ کروا جواب راغ چتاسو پا محمد رسول اللہ ایمان روڑے او دے وجنا منگستاد بچستر گئو ویستے چانے لاسونا پریکول چالے چرگان وجل چالے خان وجل دچا پا کورونے اور چاو اگر محمد رسول اللہ ورت کلمہ بیان